امام حسین رضی اللہ عنہ سره چې دا پاک پیغمبر مبارک کم محبت او د قسم دینه شمویلې ډیر زیات د رسول الله مبارک وخت دا حسن رضی اللہ عنہ دا هجرت په دریم کال پیدا شوی دی، امام حسین رضی اللہ عنہ پس یولس میاشتې کال پس پیدا شوی دی، د دواړو جهانو سردار مبارک او فاطمه رضی اللہ عنہ ډیره زیاته خوښه وه، ډیره زیاته خوښه وه. نو دې کره به پاک پیغمبر مبارک وخت په وخت راته او بیا زما هغه بچي ماله راولې، نوسی به ورته نه وې، ابنای زما بچي خلق و نوسو تو نوسی وی کنن، نوسی نه ابنای بچی را لراواله. رسول الله مبارک بخکلول و بیول به دمر محبتی ورسر سات تلیره. یو روز دا امام حسین رضی اللہ عنہ تگی شو او جڑلی، پاک پیغمبر مبارک راغی وی دا بچی می ولی جاڑی وی تگی دیو بنشتا سڑی مبو پس لیگلی. رسول الله مبارک ولی پخلی بانده دا خپل خلی مبارک که خودا او خپل لاری ور لخلی کی ور کئی چه تالوی لونشی د هغې خپل وسی هغه تن دی نشوه برداشت کولی او ظالمانو پرې د پراد د دریاب اوبه بندې کړې چې پرېږده چې تن دی د لاسه مړ شي او د دواړو جهانو سردار مبارک یې تنده نشي برداشت کولی. یو ځل رسول الله مبارک سره حضرت حسین رضی الله عنه دا خپل وسی ورسره په اوګرې، نو یو صحابي ورته وایي چې ویلې ده وی ډیر ښکلی سورلی باندې او بهترینه سورلی باندې سوری، نو پاک پیغمبر مبارک وتی سورلی خو اوم ډیر عزتمند او بهترینه رضان وته یادوي، خو دا چې کم سور دی نو دام ډیر بهترین او عزتمند دی کنه، دام ډیر زیات عزتمند دی کنه. یو صحابي فرمایي وی د دواړو جهانو سردار مبارک روان دی، حضرت حسن او حضرت حسین رضی اللہ عنہما ماشومان دی دار روان دی، خو چې د دواړو جهانو سردار مبارک وته وکتل نو پاک پیغمبر مبارک وته په ځمکه باندې کېناست او موږ دا خلک دی بچی ته لاسونه خواري کو کنه، نو دغه رنګ وته پاک پیغمبر مبارک دا دواړه لاسونه خواره کړل، نو دې دواړو رامنډې کړې، نو چې رامنډې کې د یو بل نه مخکې کېدل نو رسول الله مبارک ته ورتر غاړه وتل، نو د دواړو جهانو سردار مبارک ته لاسونه تو کل او خپل ځان ته را نږدې کړل، لاجو خې کړل. هغه وجودونه چې پاک پیغمبر مبارک ځان ته راجوختی د هغې نه به بهترین وجودونه کم وي. د رسول الله مبارک وینه یو صحابي سکلې وه، خکر به لګو نو هغه خکر یو لګو، نو هغه وینه یې ورله ورکړه په خکر بیا وینه وخکا، ورته یې وی دا خخه کا. هغې صحابي چې یوړه چې دا د رسول الله مبارک وینه ده نو دا به زه کم ځای خخومه، نو ویې سکله. د دواړو جهانو سردار مبارک ته چې راغی ورته یې هغه وینه ری خخه کړه، او یا وی کم ځای کې په خیټه یې ورته لاس کې خوی دی کې استا وینه به ځمکه کې خخومه. رسول الله مبارک ورته وایي چې کم وجود ته زما وینه لاړه شي د جهنم اور په حرام دی حرام، نو چې کم وجود ته د علیه الصلاة والسلام لاړې مبارکې لاړې شي. پاک پیغمبر مبارک شونډې په کومو شونډو باندې ولګي، رسول الله مبارک په خپله ژبه امام حسین له ورکړه او هغه به چوپله خپله ژبه مبارکه به ورکړه، نو د دغې وجود نه بهترین وجود کم دی. نو چې رسول الله مبارک لرالل نو د لاسونه یې ترې راتاو کړل او ځان ترې راتر غاړه باسه. د دواړو جهانو سردار مبارک به وي خمار حانیه گلونه خلق بویی، دا به رسول الله مبارک بویول دا خپل نوسی بویول به دومره محبت. یو ځلی حضرت حذیفه رضی الله عنه مور ته وی مور اجازت را لراکه چې لاړ شم علیه الصلاة والسلام سره به د مغرب او د ماښام لمونځ کمه، او پاک پیغمبر مبارک ته به ویم د الله نه به زما د پاره هم د بخښنې سوال وکړي او طالب به وکړي د الله نه به راله بخښنه غواړي. مور ورته وی لاړ شه، نو چې راغی رسول الله مبارک سره د ماښام لمونځ وکړم، نو پاک پیغمبر مبارک د ماښام نه پس نفلونه کول د ماسخوتنه پورې لمونځ وکړم. د علیه الصلاة والسلام طریقه دا وه چې د ماښام لمونځ به وکړه، نو د ماښام د لمانځه نه پس به پاک پیغمبر مبارک اوږدو رکعتونه کول، اوږدو رکعتونه. صحابه به خواره شو، پاک پیغمبر مبارک به په مصلی باندې ولاړو، موږ خو د ماښام د لمانځه نه پس ډز بس لمونځ له ورکړو نه، د پاک پیغمبر مبارک طریقه به خپله اوږدو اوږدو رکعتونه به علیه الصلاة والسلام کول، موږ سورتونه اوږدنه یاد کړي نو اوږدو سورتونه به پس وکړو، نو اوږدو اوږدو لمونځ به کوو، ماښام ته به یې نفلونه ورسول ماسخوتن ته. نو حذیفه رضی الله عنه د ماښام لمونځ مې ورسره وکړه، بیا یې لمونځونه کول، د ماسخوتن مې ورسره وکړه، نو پاک پیغمبر مبارک روان شو.
وی زم ور پس روان شم چې کله ور پس روان شم نو زما د خپو کې شارې وورید وی حذیفه حذیفه وی ما وتوی چې آو و راته وی چې سحاجت تر سره راغلی وی غږ به تمانه لیکل چې سمې حاجت ته وی راته وی چې سح سری حاجت تر سره راغلی زال لا دې مور بم وخو تاری ملو بخي وی بیا ما ته وی چې حذیفه د اسمان نه پړومبی زل باندې او پرشته را کوشوا چې چتم دا پرشته نه درا کوشوي پړومبی زل باندې رااله او دی پرشته په ما باندې سلام وي او ما ته وی چې رب العالمین را لېګلم چې زما حبیب ته وایا او زما محبوب ته وایا چې فاطمه رضی الله عنها لمیم د جنت سرداری ورکړه د خزو سردار بی امام حسن او حسین رضی الله عنه لمیم د جنت سرداری ورکړه دا بر جنت د ځوانانو سردارانی دا ولی د رسول الله مبارک لور سره مینه ده د رسول الله مبارک نسو سره مینه ده الله پاک پیغمبر مبارک خوشاله ای چې ستان وصول د جنت سرداری ورکوم چې ته په خوشاله شي او پاک پیغمبر مبارک بسوي یا الله زه دې دواړو سره محبت کوم تم و سره محبت وکړه او چې څوک ور سره محبت کوي الله هغوی سره محبت وکړه نو شتم امام حسن و حسین رضی الله عنه سره محبت او کنه ټولو الحمدلله شته ور سره تم و سره محبت وکړه او پاک پیغمبر مبارک بوي څوک چې امام حسین سره محبت ساتي الله دې سره محبت ساتي او سوچو که چه ما سر دا اللہ محبت شتاو کنا نو که ستا پا قلب که ستا پز لکه امام حسین سر محبتی علیه السلام رشتونی در او جن نره تا سر بین شاللہ دا اللہ محبتی دمرا محبت دا علیه السلام و سرم یو زل جبریل امین را غی و سپاک پیغمبر مبارک خوشحالی کنا نو زمان دا بچی چی وی یا امروی رونی علیکه یو بل پا کبڑی ورشه اگا چه ما شمانم خوشحالی شی نو جبریل امین راغی وی دا الله رسول دا حسن و حسین یو بل لک پکی بڑی باندی ورول نو چه دا پکی بڑی ورول نو حسن رضی اللہ عنہ مشرو حسین رضی اللہ عنہ کشرو نو فاطمه رضی اللہ عنہ تو وی بابا جان دا حسن مرگرشا دا حسن مرگرشا نو دا دوالو جهان و سردار مبارک و تو وی جبریل امین راغلی لی اگر حسین مرگرشا ویده زبر حسن مرگریم لکه دو ماشومان په کبډی شي کنه یو یو ماشوم سره ودیږي تکړه شواته بل بل ماشوم سره ودیږي تکړه شواته نو رسول الله مبارک او ته جبرئیل امین راغلی لري هغه حسین سره مرګره شوی لري زبه حسن سره مرګره جبرئیل امین امرازی رسول الله مبارک خوشالی چین وسو سره محبت ته دومره د علیه الصلاۃ والسلام محبت ور سره او د دوالو جهان سردار مبارک پاک پیغمبر مبارک چې به په منځه باندې او در او سجدې له بلال دا خو ماشومان شپږو کالو ماشومان سي نو چې رسول الله مبارک وفات کېده دغه عمرونه نو دوی برال نو رسول الله مبارک چې به سجدې لاله نو دا دواړه ماشومان بوله په شا باندې سوار شو یو بم پې سور شو بل بم پې سور شو اوس که پاک پیغمبر مبارک د سجدې نه راپاسي خو دا دواړه ځمکې له پرونه ځي نو چېته خوږ نه شي اوس خالان که سړی په سجده پروتی خوځمکه سدو نری خو نه ده نو چې دوی په ترسو پورې رسول الله مبارک په ملا باندې سوارو رسول الله مبارک بر سجدې نه سر نه روچته او ماشومان بیا کم ځای پاسي هغو چې اوږو ته تر وقت نو چې سور شي نو بس سور بی بیا کم ځای پاسي نو علیه الصلاة والسلام بر سجدې نه سر نه روچته ولی دا زما د انوسی او بچی دا زما په ملا باندې سواره دي نو کو د سجدې نه سر اوچتوم چېته پرونه ځي خوږ نه شي دومره محبت ور سره نو چې په منځ به علیه السلام ولاړو نو دا دواړه برالل نو د خپو کې به ورله ورننوتل نو پاک پیغمبر ورک بوي اسې نه چې زما د خپو سره ولګي خوږ نشي نو زر به ورته خپې کوله وکړي نو خپو کې دن نشه بار شه دن نشه بار شه منځ کې به رسول الله مبارک سره لوبې کولې دومره د پاک پیغمبر مبارک سره محبت دی یو ځل د دواړو جهانو سردار مبارک اغا په منبر باندې ناشته په منبر صحابه ته وعظ او نصیحت کوي په منبر به ولاړو وعظ نصیحت به کو په دې کې امام حسن او حسین رضی الله عنهم آراله او دې دواړو سری جامع چولې وي
نو سری جامې داسې نه چې سری وې، سری لکیلي وې په دې جامو کې. نو یم شیان احادیثو کې راځي را روانو، خو دا ماشومان چې روانې نو سم پې نه شي، نو درز راپروزي بیا پاسې بیا راپروزي. نو چې رسول الله مبارک صحیح که چې بابام خو په ممبر باندې ناستې نیکه، نو نیغ ولله را روان ممبر ته راتلل، نو درزونه بیا خوړل. نو چې د دواړو جهانو سردار مبارک وته وکتل چې دا خو درزونه خوري که نه، نو زر د دواړو جهانو سردار مبارک خبرې په ځای باندې پرېښودی او په ممبر نه ورته ورکوشو. یو نوسی یې په یو لاس باندې رونیو، بل نوسی یې په بل لاس باندې رونیو، او دې ځای کې ځان سره یو په یو خپه کېنو او بل یې په بل خپه کېنو، ځان ته را نږدې کړل. او رسول الله مبارک صحابه ته وعظ او نصیحت هم کوي، هغوی ته هم داسې ګوري لکه دا زه تاسو ته ګورم. رسول الله مبارک به خپلو صحابو ته کتل که نه، نو صحابو ته به هم کتل، او داسې به یې د خپلو بجو ته مکتل، بیا به هغوی ته کتل، بیا به یې نوسو ته کتل، او بیا به هغوی ته کتل. نو بیا رسول الله مبارک صحابو ته څه وایي؟ هذا ابنایا، دا زما بچی دی. نوسی نه وایي، سیبت لبز نه استعمالی، هذا ابنایا، دا زما بچی دی. وایي زما دا بچی را روانو او دوی درزونه خوړل، راوا مې غشتل، نو یو مې دلته کېنو بل مې دلته کېنو، صبر مې ونه کړ شما چې د خوک نه شي. او وی الله رشا ویلی دی چې المالو څنګه راځي غایات، انما اموالکم و اولادکم فتنه. الله رشا ویلی دی دا رزق ټینګ نشم ورته. نو دومره ورسره د علیه الصلاة والسلام محبت و چې په ځمکه باندې درزونه خوري چې دا خوک نه شي.